ښه راځو ام اس اکسل ته بلانک ورکبوک بیا لاست ټیپ دی موږ سره هغه ته وایي ویو ټیپ اول ورسې ورکبوک وي دی بیا شوز دی بیا زومز دی وینډوز او داسې مایکرو اول ورځ ورپسې دی ورکبوک ته فار ایگزامپل نارمل خو پیژنئ چې څنګه که یو موډ که په دې پرنټ لیاوټ کې تاسو یې نارمل تړئ نو سمپل په دې نارمل به کلیک کوئ بل ورپسې ورته څه شی دی پیج بریک پیج بریک فنکشن څه شی دی فار ایگزامپل یو څوک تاسو نه کوېسچن کوي چې ما سره دونه ټیکسټ دي دونه او زه به په دې کې لیکل کوم زه به لږ ډېر ټیکسټ والم دا یو شو فار ایگزامپل زه ورته لیکم چې های او یا کنټرول انټر ووایئ نو فول شو که نه اوس که تاسو راشئ او دا پرنټ پریویو کې وګورئ پرنټ پریویو نو څومره ما سره ټوټلي 9 پیجز دي یا داسې وکئ که نه چې راشئ پیج بریک ته ورته دا ټول پیجز زه په دې کې برابروم او خپل د پیج رینج ګورم چې څونه ده نو تاسو به څه وکئ پیج بریک پریویو ته به راشئ او داسې نه ورته داسې وکړئ چې دا دونه ټیکسټ په دې پیج کې راوله یا داسې نه خپل پیج معلوموي چې څو پیجز دي 1 2 3 سی دی مطلب پیج بریک په ذریعه موږ څه کوی شو د خپل د پیج سیټینګ کوی شو 4 سایډز یا دې سایډ ته راوله دا اوس وګوره تا سره به پیجز کم شوي په پرنټ پریو کې لږ وګوره ټوټل 2 پیجز شو ورته نه دا لږ راته دې سایډ ته که نو واپس پرنټ پریو کې وګورم داسې نه واپس څه شي 2 پیجز صحیح دی وایي څونه سایز تاسو یې ده کموئ زیاتوئ دا تاسو پورې ډیپینډ کوي او تاسو د پیج سایز به څه کېږي کمیږي به صحیح یا لاندې نه یې وګوره داسې بره بوځه بس پرنټ پریو کې وګوره صحیح شو که نه بیا واپس راشه نارمل ته بس ما ته به نارمل پیج راکړي او بل پیج بریک فنکشن دا چې تاسو ته به څه کوي د پیج اندازه شو کوي چې څونه پیجز وي او که تاسو سره په دې موډ کې یو پیج ښکاره شي د پیج بریک فنکشن څه شی دی صحیح دی اوس په دې موډ کې خو ما سره هېڅ سم نه شو کوي نو تاسو به څه وکئ سمپل داسې لږ لیکل به وکئ او انټر به ووهئ یا دلته لیکل وکړه او انټر ووهه نو تا ته به پیج څه شي الوکیشن به درته معلوم وي او د ځینې به یې سایز راولې داسې را به یې کاږي دا والا صحیح شو که نه دا یې پیج بریک فنکشن و بل ورپسې څه شی دی پیج لیاوټ په پیج لیاوټ کې موږ هیډر فوټر هر څه مینولی خپل سیټینګ کوی شو لکه په ایم ایس ورډ کې او خو به موږ بس ډایرکټ ډبل کلیک کوو هیډر فوټر داسې نه پیج لیاوټ ته راشه او داسې نه هیډر څه ورکوې بس دلته ورته کرنټ ټایم او دلته راشه کرنټ ډیټ او دلته پیج نمبر بس فوټر ته که راځې داسې راشه فوټر ته فوټر کې څه لیکې ډیزاین ته راشه او داسې نه دی فار ایگزامپل شیټ نیم شون ډن اوس پرنټ پریو کې لږ وګوره دا والا که تاسو غواړئ چې آرټ پیج او دې کې ډفرنټ وي لکه څنګه چې ایم ایس ورډ کې نو پیج لیاوټ ته به راځئ او پیج سیټ اپ هیډر فوټر دلته راشه هیډر فوټرز ته او د ډفرنټ آرډ ان ایون پیجز ته به تاسو چک لګوئ اینډ کلیک آن اوکې بس اوس وګوره آرډ ایون چې دی دا به ډفرنټ وي صحیح دی داسې نه بس تاسو سمپل بل څه پکې ایډ کړئ صحیح شو یا داسې وکړئ چې همدلته واپس راشئ د هیډر فوټر ته دلته به چک لګوئ او بیا به راشئ کسټم هیډر ته دلته څه ایډ کړئ الریډي هر څه ورته ډیفاین شوي دي صحیح دی او فوټر ته بل څه لګوئ یو کین داسې نه بس تاسو هر څه چې څه ایډ کوئ ایډ یې کوئ نو دا به یو بل سره څه وي ډفرنټ به وي صحیح نو څه ګوره دې کې یو څه دی په پرنټ پریو کې وګورئ او که تاسو دې بل پیج ته لاړ شئ نو اټس امټي ولې موږ ورته چې هیډر آرټ پیجز څه ساته جفت پیجونه امټي ساته ډفرنټ یې ساته نو دې دپاره موږ دلته راغلي او داسې نه هم دا چک ورته لګولی واپس دنه چک ختم که اینډ کلیک آن اوکې اوس به په دې ټولو باندې اپلای شوي پیج 1 پیج 2 اینډ پیج 3 صحیح بیا ویو ته راشه بل ورپسې څه شی دی کسټم ویو فار ایگزامپل دا ویو چې دا د ما خوښه شوه زه غواړم چې اني ټایم دا یوز کړم نو تاسو به کسټم ویو ته راشئ او دا به ځان سره ایډ کړئ any friendly name تاسو ورته ښه تاسو به پیج بریک پریویو ته راځئ او دا به ځان سره سیف کړئ سیده ایډ به یې کړئ څه نوم ورکړئ ورته یم ایډي په نوم اوکې که بس دا سیف شو کله هم چې ته نارمل ویو کې او دلته راشه کسټم ویو په ده کې ما ته ایډي ویو شو که نو ځینې بیا څه کې شو واپس به ته دې حالت ته راولي نارمل شه بیا واپس راشه کسټم ویو ته کلوز کړئ ډیلیټ کړئ بل ایډ کړئ ستاسو خوښه ده صحیح دی سو this is all about workbook view بیا بل ورپسې څه شی دی شو
ګوره په دې شو کې د څه شی رولر ولې آف دی که ته سمپل دا ډېر ایزي ګوره د رولر ولې آف دی نو تاسو به څه کوئ یو ځل به راځئ دی پیج بریک ته دلته هم چې راشئ بیا به هم کار نه کوي اوس په پرنټ پیج لیاوټ موډ کې به فوټه د رولر آن شي اوس ګوره ما ته رولر مه شو کوه شو که دس از کالډ رولر صحیح شو رولر شو که مه شو کوه واپس نارمل موډ ته راشه به آف شي سیده پیج لیاوټ موډ کې به تاسو رولر آن او آف کولی شئ بیا ګریډ لاینز دي دا ګریډ لاینز تاسو ته ښکاري که نه په دې هر یو سیل ایکشن شو کوي سي ورته داسې وکړه چې ما ته دا ګریډ لاینز مه شو کوه نو ګریډ لاینز به تاسو ته نه شو کوي او سمپل داسې امټي پیج به تاسو ته درکوي سیده ګوره ګریډ لاین ډن او د کې سم نشته بیا بل ورپسې څه شی دی فارمولا بار څه دپاره یوز کېږي موږ ته فارمولا شو کوي چې کله موږ یو فارمولا یا فنکشن کړی وي نو موږ ته به په کوم ځای کې شو کېږي په فارمولا کې فار اګزامپل که زه دلته ولیکم چې ایکول د 50 پلس 50 نو 100 نو زه ورته وایم دا 100 څنګه راغلي نو دلته وګورئ وایي دا 50 پلس 50 جمع شوی بیا موږ ته راغلی څه شی 100 دی مطلب زه په ده پوه شوم شاید دلته فارمولا شوې ده سیده که واپس پکې تاسو ایډیټینګ هم کوئ نو همدې فارمولا بار نه سمپلی کوی شئ ورته دا فارمولا بار ماته مه شو کوه نو دا به تاسو ته نه شو کوي واپس یې شو که د ځای نه به شو کړي هیډینګس دي دا وګوره دا ټول هیډینګس دي ای بي سی او دا که نه ورته دا راته مه شو کوه نو نه بیا شو کوي ورته یې شو یې که نو واپس بیا ورته څه کړي شو